بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدر من قدن کو پروگرام مشرق راؤنڈ اپ سرازم عدنان خان قدر من انن پا پیخور ہائی کورٹ کے دا سن اتحاد کونسل چکم دا مخصوص نشستون دا پارا پا درخواست سماعت شوی دے دغه سماعت پا محال باندے عدالت دا سن اتحاد کونسل دا مخصوص نشستون دا پارا چکم درخواست ہو آغا خارج کړی دی او دغه خلاف چې دی د پی ټی آی کم چیرمین دی بیرستر گوهر خان هغوی دغه فیصله چې دا هغه په سپریم کورټ کې د چیلنج کولو فیصله کړې ده. قدرمنو په دغه حواله باندې بیرستر گوهر خان سه ویلي دي راځي چې لومړی دغه واورونو دغه نه پس سابقه صوبایي وزیر شوکت یوسفزی صاحب به زموږ سره پروګرام کې موجود وي. د ټلیفون د لارې د هغو نه به دغه تجزیه اخلو چې دوی مخکې څه لایحه عمل چې دی هغه خپلې. نو راځئ چې لومړی دغه د پی ټی آی چیرمین خبرې واورو. خجی مونږه د شوکت یوسفزی صاحب زموږ سره ټلیفون د لارې موجود دی د هغه نه معلومات اخلو چې دوی څه لایحه عمل چې دی مخکې خپلې دغه د پیښور های کورټ چې نن کم درخواست د دوی خارج کړی دی. جی کړی دی. جی شوکت یوسفزی صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. ډېره زیاته مننه مشرق ټی وی ته د وخت ورکولو. ډېره مهرباني. جی شکریا. جی شوکت یوسفزی صاحب ډېره موده پس د مشرق ټی وی په شیشه باندې ستاسو دغه خبرې راغلې. تاسو چې نن کومه فیصله راغلې ده ستاسو درخواستونه چې دي هغه خارج کړی شوي دي په دغه حواله باندې د سپریم کورټ کې د چیلنج کولو فیصله هم شوی ده. څه به وایې په دې حواله باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني. ډېره شکریا ګوره جی. دوه پهلو دي. که لیګل طور باندې دا فیصله شوي زموږ خلاف او ځکه موږ خو دا ګڼو چې طریقې الیکشن کمیشن چې دی د هغه رویه شروع نه متعصبانه ده د پی ټی آی خلاف ده او ډېرې فیصلې د پی ټی آی خلاف راغلې د شروع نه والا اوسه پورې. نو دغه شانتې وي نو ډېره غټه مایوسي به وي ځکه چې یو ملکي قانون او آئین باندې عمل نه کېږي نو هغه ملک مخکې ته تللی نه شي. آلریډي ډېر غټ کرایسس دی پاکستان. نو یو خو دا خبره ده. دویمه دا ده که زمونږ طرف نه څه غلطي شوي نو په دې به هم موږ نظرثاني کول پکار دي چې موږ طرف نه دونه غټ بلنډر څنګه شوی دی که فرض کړه دا وي داسې آئینی قانوني طور باندې دا فیصله درسته وي چې او واقعي موږ نه غلطي شوې ده چې دا کوم پارټۍ موږ چوایس کړی دی. شکر یوسفزی صاحب تاسو ته د دې نه وړاندې هو پیښور های کورټ نه ریلیف چې دی هغه میلاوېدو ډېرو کیسونو کې چې دی ریلیف میلاو شوی دی تاسو اعتراض چې دی زیاتره په الیکشن کمیشن باندې. نن د پیښور های کورټ دغه فیصله چې راغلې ده په دغې باندې تاسو څه څرګندونه کوئ؟ څه به وایئ ځکه چې تاسو د دې نه وړاندې پیښور های کورټ اکثره فیصلې چې دی پی ټی آی په حق کې راغلي. دغه وجه نه خو یم که دا واقعي داسې وي چې قانوني آئینی طور باندې موږ نه غلطي شوې ده نو بیا په دې ما ته ډېره غټه مایوسي هم ده او بل دا چې د دې باندې بیا نظرثاني په کار ده چې زموږ د فیصلې کم ګڼه کېږي او زموږ سره دونه غټ غټ وکیلان دي خو پولیټیکل لیډرشپ چې ده نو هغه سایډ ته ده او دا سیاسي جماعت ده سیاسي پارټي ده. نو آی کې که داسې بلنډر شوي نو په کار ده چې موږ په هغې نظرثاني وکړو په خپلو فیصلو باندې آئنده دپاره ځکه داسې وړه فیصله نه ده. د دې د وجې نه موږ د خلکو کوم منډیټ راکړی دی جیل کې د عمران خان د هغې باوجود خلکو ووټ راکړی دی د هغې د ووټ په ذریعه باندې اوس زموږ مخصوص نشستونه دي هغه کوم خلک چې پاتې شو هغې ډېرې غټې قربانۍ دي. نو دا غټ داسې وړه خبره نه ده چې یاره هایکورټ دا فیصله وکړه یا بل چا دا فیصله وکړه موږ د سپریم کورټ ته هم لاړ شو خو که فرض کړه آئین کې دا گنجایش نه وي او موږ دا کار کړی نو په دې ضرور نظرثاني پکار ده زموږ ټول لیډرشپ ته چې دا فیصله چا کړې ده دونه جلبازۍ کې شوې ده او که نه موږ ولې موږ سره غټ غټ وکیلان شته چې دا داسې خبره ده چې کوم دلایل پیش کېږي زموږ خلاف او بیا په هغې باندې هایکورټ هم فیصله ورکړه هغه هم ورکړه. د دې مطلب دا چې موږ ولې تیاری نه وکړی موږ ولې دغه دا دونه غټ مسټیک وکړو چې د هغې د وجې نه پارټۍ ته دونه غټ نقصان ورسېدو. ستاسو ټوله پارټي چې هغه خدا وخت د وکیلانو په لاس کې ده ستاسو چیرمین چې دی هغه بیرسټر دی ټول وکیلان چې دی هغه په پارټۍ باندې دا وخت داسې قابض غوندې ښکاري. نو بیا په داسې صورت حال کې هم په پیښور های کورټ کې تاسو وویل چې څه کمی کوتاهي شوې ده دغه شان په الیکشن کمیشن کې هم کیسونه چې دي هغه داسې د ګټې طرف ته نه دي روان نو په دې حواله به تاسو وایي یو خو چې دی وزارتونه تقسیم کړی شو تاسو ته هم وزارت میلاو نه شو دغه شان نورو هم وزیر اعظم صاحب تېره ورځ چې دی هغه دوره کړې وه وزیر اعلی صاحب ورسره میلاو شو معاملات چې دي هغه په مثبت انداز طرف ته روان دي. ګوره جی موږ ته وزارت میلاو شو میلاو نه شو دا هېڅ خبره نه ده ځکه چې دې پارټۍ موږ له ډېر غټ عزت راکړی دی نو نه لس کاله موږ اقتدار کې پاتې شو دغه څه هېڅ معنی نه لري ځکه دا خو د لیمنګ ګنډاپور خپل کابینټ دی د هغه خپل پرورټیو دی چې څوک اخلي څوک نه اخلي. لیکن زه دا د پارټۍ خبره ضرور کوم چې دې پارټۍ د وجې نه خلکو ته ووټ میلاوېږي
او دې پټې دا دریم ځل له خلک ته اعتماد کوي نو چې دا اعتماد ته څنګه راځي زموږ چې تاسو په کار دی چې مشاوره سره وشي اوس زمونږ تاسو د ښه غور خبرو کا د قابل سره دې د مهنت یو کو مشکل وخت یې موږ لا څومره وکیلان سره باندې ورار دي مشکل وخت یې ډېر رول یاد کړی دی خو دا چې وکالت او سیاست کې لږ ډېر فرق شته ځکه چې وکیل چې دی کنه خو ډېر بول سړی دی لکه هغه خدا پروا نه خو سیاست کې به ډېر یخ دماغ سره به فیصله کوي او ډېر سوچ سمجھ کر به فیصله کوي چې دا مخکې سے مسٹیک ہونے سے تمام مطلب دا ہے کہ کم شوی دیا خوش ہو من با سپریم کورٹ تم زو من با خپل چھے کم من سر دلائل دی من گا گھنو چھے دا دلائل بٹی کی او کو فرض کدا نہیں کی گی نو زمان چھے آئندہ دا پارا زکے چھے زمان گا سورا لیڈرشپ چھوز دے پولیٹیکل چھے کم زارہ ملگیری زمان گا کم زارہ سیس تے آگے مخامخ نشتا کہ تا سکو رہے آگے ملاقات ہم نشی کے دا رہی لیکن وکیلان صاحبان ملاقات کی څنګه راځي اړ یاله جل مخه تا ټولې فصلی واوري نو زه مې چې دا په ځای د دینا چې دا تادی په جوړوي چې یاره یو زه مخه فصلی واورم بلې زه مخه واورم په کار دا چې دا یو پارټي دا اوس راشي پارټي سره کینی مشاوره ته چې دا وی چیرمن ګایډ لاین دی په دې باندې مخکې څنګه تل په کار دي او دا فیصله څنګه دي نو کې دې چې چای کې نورم بهتري راشي نو زه دا چې اوس دا ځانځلی چې دا اوس په خدو غواړي اوس دا یو غټه پارټي ده او دا د دې حادثاتو شکار کول موږ نه غواړو جی شکر جی صاحب صاحب دې وخت کې خو دا ځخکاری چې تاسو د پارټي فیصلې چې دی هغه هم ټولي وکیلانو ته چې دی پاتې دی بجای د دې چې هغه خپل کیسونه په عدالتونو کې ګټلې وي کسای فرق کیسه ته نور چې څومره کیسونه روان دي پر لپسې په هغه کې چې دی د پاکستان تحریک انصاف وکیلان چې دی هغه شکست سره مخ کیږي خو بل خو که وګورو نو دغه ټول وکیلان چې دی هغه ته عہدې چې دی ملاو شو وزارتونو ورته ملاو شو او سیاست طرف ته رااله وی دا خو همیشه دا چې تاسو وګورئ مخکې اعتذار سم چې د تیپ کوسا صاحب د پیپلس پارټي سره دا چې دا د خدا تعالی تارټ چراغه دا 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 خبر نه ده چې سیاست تراله رانه له خو دا خبر تاسو دا موږ خپل تور باندې زه پولیټیکل ورکر یم او د پارټي سره د ټول نجات سینیئر یم 96 نو سره ما ته دا چې فیل کیږي چې دا موږ لږ غونډه کې منګا ګایډلاین دا لاین چې د داخل منګا دا کړې په کار د موږ خپل ټول ورکر په اعتماد کې وایو په کار د موږ خپل ټول پارټي په اعتماد کې وایو دا څه د وړو پارټي نه چې یو کس دوه پس کسان رالو بس هغه خپل کلی او هغه په فستی کې یایو ملاقاتونه کې زه خپل دا ګڼم سټیک د کېدې چې د ما خلاف دی ناراضګي اظهار کی چې دا خبرو کوم زه پیمان د پم چې زه نه خبر کوم چې دی پارٹی مې عزت راکړ دی او دی پارٹی مې خلکو اعتماد کړی دی او ډېر غټ عوام دې سره اټیش دی نو که دا موږ داسې پرېږدو لکه ډېر مخکې یو غلطې فیصلې وشوې چې کله موږ ټکټ جمع کوو نو چې دا دا نښو به جمع کوئ لکه چا ته دا پته نه وه چې څه کول دي نو دا اوس دا داسې ځینو دینه راوتل په کار دی اوس ایمرجنسي ختمه ده زموږ پارټي ده ګورنمنټ راغلی دی دا ګورنمنټ سپورټ کول غواړي صبح کې دا ګورنمنټ کامیاب کول غواړي نو د موږ د نړۍ چې څلیکو د هغه بکو چې هغه نه په ملک کې امنیت قائم شي دلته په صوبه کې د لا قانوني ختم شي او بل ځای چې صوبه ترقی وکړي او د عوامو مسایل حل شي نو ځکه د چې وزیر اعظم سره ملاقات کړ دی علي ګنډا پوسټ نو زین دا ډیر دانشمندانه فیصله و بالکل او دا په کار کې چې موږ چې کوم د حکومتي معاملات دي د صوبې حقوق خبره ده نو پخې باندې موږ له سیاست نه پکار پکار دي چې موږ هغه سره کیلو کا ناجایز حکومت ته وکړو دغه دې موږ ته پته چې ناجایز ده په فاکت لیکن زموږ مجبوری ده چې موږ هغه سره کینو او دا معاملات به کړو نو ځکه زموږ چې خلکو ډېر غټ امیدونه دي د حکومت نه نو ما ته دا ښکاري چې دا دغه څه دي ډرایوینګ سیټ دي نو هغه ټیکول پکار دی بس جی شکر صاحب یو پښتون لرم چې تاسو اوس چې د شهباز شریف صاحب حکومت ته وزیر اعظم صاحب د هغه سره تاسو کې ناستو ته تیار یو دین وړاندې چې تاسو سره د دوه صوبو حکومت او تقریبا د نگران حکومت چې په کې دین وړاندې کم چلے دو د شهباز شریف صاحب کم پی ڈی ایم حکومت راغلی نو خو فیصله بنو چې تاسو هغه ټیم کې هم په سملو کې ناستو د حکومت سره ملګرتیا کړې وي د ملک د دومره روسته بنتلو د شاندار سیاسي کشمکش په دومره نه جوړېدو د بحران په دومره نه جوړېدو معاشي او سیاسي ګورځي کوم وخت کې موږ سیاسي کوم فیصله کړې وي کاري باندې عمل درمل شي کوم وخت کې موږ سملې ماتې کړې په هغه وخت کې الیکشن شوی نه نن موږ دې مشکلات سره شکار نو 2023 کې خو زموږ حکومت نه وکړه 2023 کې تاسو ګورئ چې بیرونی سرمایه‌کاري ختمه شو تقریبا 1.7 بلین ډالر تراله یو پورا کال کې 1.7 بلین ډالر سي دا په تاسو په پړوس ملک کې چې ډېر زیات یو هفته سرمایه‌کاري ده
بیا زمونږ حکومت چې ختم شوی دی هغې نه پس وګورئ د خلکو اعتمادونه شکر شو چې زمونږ لوکل سرمایهکاران لاړل دوبۍ قطر یوئی او مطلب مختلف ملکونو ته لاړل او خپل سرمایه وویستله. دلته ستا غټ غټ کمپیانې لاړې، شیل لاړو، بالکل ټلینار لاړو، بایر لاړو. نو د هغې مطلب دا دی چې زمونږ حکومت چې ختم شو نو پاکستان ته نقصان ورسېدو. دا چې کوم ځان ته تجربه کاران وایي، دا تجربه کاران چې کله اقتدار کې راغلل نو هغې د لاسه دا ملک دې ته ورسېدو. دا زمونږ غلطې فیصلې نه، مونږ بالکل صحیح فیصله کړې وه، آئین قانون مطابق کړې وه. په نوې ورځ کې الیکشن کېدو، الیکشن نه پس به دا حالات دې ته نه ورسېدلي چې دا کوم نن دي. دا خو ناجایز حکومت راغی، کېناستو نگران. نگران چېرته وو؟ نن تاسو وګورئ چې پنجاب کوم نگران وزیر اعلی وو، هغه ته نن وزیر داخله هم آفر کېږي، هغه ته پی سی بي چیرمنشپ هم آفر کېږي، ځکه چې هغه دا کوشش کړی دی چې په دې ملک کې شهباز شریف حکومت راشي. نو هغه ته هغه سله میلاو شوه. نو اوس دا خبرې چې دي، دا خو داسې دي چې دې منې ډېر غټ دغه په کار دی. خو بهرحال تاسو سینیر چې دی سیاستدان یې، دغه یو آخري پوښتنه لرم چې تاسو دا راتلونکي چې کوم 15 کاله دي پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل چې دی، هغه به دغه چې کوم وفاقي حکومت دا وخت جوړ شوی دی، شهباز شریف صاحب وزیر اعظم دی، زرداری صاحب چې دی هغه صدر جوړ شوی دی، او نور په ملک کې چې کوم حکومت قائم شوی دا وخت، تاسو غواړئ چې دغه 15 کاله خپله موده چې دی هغه اوس پوره کړي او دغه شان پاکستان تحریک انصاف په صوبه کې خپل حکومت وکړي او نورو صوبو کې چې کوم حکومتونه قائم دي هغه دې هم دغه 15 کاله اټنې ورته دی خپل پوره کړي؟ پوره جی تاریخ انصاف چرته ملکی بدامنی نه غواړي، ځکه دا خو ټول ریلیټډ دی د امن سره، د خلکو د مشکلاتو سره. دا د آی ایم ایف کوم کردې اخیستی کېږي یا شرایط باندې عمل درآمد کېږي او مهنګایي زیاتېږي او خلک پریشان وي، نو بیا خو دا حکومت چلېدل پخپله ډېر ګران دي. که مونږ غواړو که نه غواړو، ما ته چې کوم ښکاري چې کوم مهنګایي طوفان روان دی، دا حکومت اګست ستمبر کې به دا اوګړدي. زما یقین نه راځي چې دا مخې ته لاړ شي. ډېر زیات مشکلات دي. نن هم تاسو وګورئ پی پس پارټي چې دا صرف سپورټ ورکوي، خپل فائدې ته واغستې، د غټې غټې آئینې عهدې واغستې دي، او نور چې دی نړۍ موږ حکومت پاکستان تحریک انصاف په جمهوریت لپاره هم د دې حکومت مطلب دا دی چې مرسته کوي یا به نه کوي دغه راتلونکي 15 کاله جمهوریت ته مضبوطي ده. نه نه، موږ هغې ته اوس هم دا ګڼو چې دا ناجایز حکومت دی. زموږ دې سرکار نشته، موږ خپل صوبې سرکار دی، موږ خپل صوبه چلول غواړو او انشاءالله تعالی چې تر څو پورې عوامو اعتماد وي موږ به یو. باقی چې موږ اوس هم ګڼو چې زموږ مینډیټ اغستې دی، دا لا کړې ده، پکلا بنې ده، حکومت جوړ شوی دی، ناجایز طریقې سره جوړ شوی دی، دا ټولو ته پته ده، عوامو ته پته ده. نو زه دا وایم چې مهنګایي راغله نو خلک بیا دا وایي چې موږ ووټ تحریک انصاف ته ورکړی دی. نو چې بیا موږ هغې سره ودرېږو نو بیا خو مسلې حل نشته که نه. خلکو ته بس اعتماد هم ورکوي، خلکو ته بس حوصله هم میلاوېدل پکار دي، ځکه چې دې حکومت باندې ډېر غټ دغه دا دی اوس دې وخت کې چې مهنګایي کنټرول کړي. مہنگائی کنٹرول کی بتا سم رستا ہوں کہ شوکت یوسف زیہ صاحب زمون دې سره کار دی دې مثلا زمون مرسته خو کنه کو دې پوسه ذکر پوسه مونږ خپل صبح خبره کو مونږ نه چې تا مې ډیټا کړ دې صبح کې مونږ واړو چې خپل صبح مشکلات حل کو زمون چې کوم 1500 عرب روپے اوس دې دینم جاتی شو زمون صبح باندې ټوټل قرضا دې ویچارا 891 عرب روپو قرض مونږ کي جوړې دا تاسو روزانه دې په دې پریس کانفرنسونه کوي نو 891 عرب قرض کوم کي جوړې دا نو 1500 عرب روپے تاسو رم دې په فاکټر زم دې کنه مونږ ترا کې قرض ما ټوله ختم شي وکړه خدای دې تاسو پیسې نه ورکوي ځینې خلک دغه قرضه چې دا صوبې قرضه کمه چې ستاسو د خولې نه تاسو ووایئ چې 898 عرب روپۍ ده یا څومره ده، دغه هم نه مني. هغه وایي چې دا قرضه دومره نه ده، دا تاسو په خپله باندې اعتراف کوئ چې په صوبه باندې دومره قرض. نه نه، زه اعتراف نه کوم، زه وایم دا دی وایي تاسو د دې په پرسکانسونو کې ګورئ که نه. وفا زه څه نه یم چې دا دومره قرضه ده. زه هم دي دا موږ باندې دا الزام لګوي بار بار چې د پی ټی آی چې دی نو دومره قرضه وخېځوله. نو زه هغې ته یم چې دا دومره قرضه خوشته نه خو دي نو دا زمون پیسې مونږ ته راکړي که نه. صبح ته خپل حق دی پیسې دي دا مونږ له راکړي مونږ صبح تاسو ته بهتره چلو الحمدلله. زمونږ صبح چې دي مونږ خو صرف د دې د وفاق د لاسه پریشان یو چې هغې مونږ ته زمونږ حق نه راکړي. نن دې موږ د 15 کال یو هم د پاکستان تحریک انصاف حکومت او وفاق کې هغه هم حق دې مونږ ته نه ملاو شوی صبح ته ولې نه دې ملاو شوی؟ 300 عرب روپۍ مونږ ته په هر میاشت کې دا تاسو چا ویلې چې نه ملاو شوی؟ جی تاسو د فرق تاسو خپل حق دی هغه ملو شو بالکل. موږ ګوره موږ ته دا خو دا 1500 عرب کو سره نن نه دی کنه. دا خو په کاجات روان نه ته نه ملایي هغه خدای چې نن ته په مشکل وخت چې کورونا و
بالکل کرونا واغي باوجود 3 ارب روپے موږ هر میاشتې ملاوي دي نو دا خو ډېره غټه خبره وه چې موږ ته 36 ارب روپے واغي بغیر څه د دې مشکلاتو باوجود پیدا کولې اوس په کار دی چې اوس خو نه کرونا شته نه دغه شته نو قرضې مو اخلي په مخه د ایم ایف نه نو په کار دی چې د سعودي تاثیر ورکړي که نه دا قرضې چې راخېږي د ایم ایف نو دې کې خو ماته هم شامل دي ماته هم د دې ذمواري ده چې دا قرضه ما ته ادا کړو نو بیا د سعودي خپل صاحب جوړېږي که نه ووټ هم د دغې لپاره ورکړی دی پاکستان تحریک انصاف ته چې خپل حق چې دی هغه د وفاق نه چې دی هغه واخلي د صوبې حق ډېره زیاته مننه شوکت یوسفزی صاحب تاسو پخوانی صوبایي وزیر وی ډېره زیاته مننه مشرق ټي وي ته پروګرام مشرق ته وخت ورکولو لپاره جی قدرمنو کتونکو دغه پېښور های کورټ کې چې کم سماعت شوی دی د کیس چې کم کې د سنی اتحاد کونسل د مخصوص سیټونو لپاره درخواست چې دی هغه خارج کړی شوی دغه په حواله باندې چې کم د پی ټی آی چیرمین د بیرسټر ګوهر خان هغې پریس کانفرنس کړی دی او دغه فیصلې په سپریم کورټ کې د چیلنج کولو اعلان کړی دی قدرمنو بیرسټر ګوهر خان څه ویلي دي راځه چې واورو آج جو ریزرو سیټ ریلیټډ پشاور های کورټ کا ڈیسیجن آ چکا ہے اس پہ بھی خان صاحب سے مشاورت ہوئی ہے اور اس کو انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلد سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے ہماری سپریم کورٹ سے درخواست ہوگی کہ اس پہ جلد لارجر بینچ بنا کے اسے جلد سے جلد فیصلہ کیا جائے تاکہ جن کا حق ہے وہ ان کو ملے کیونکہ ہم اس بات پہ قائم ہیں کہ قائین کے آرٹیکل 51 کے مطابق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹ سے زیادہ ریزرو سیٹیں نہیں مل سکتی یہ جو پولیٹیکل پارٹی کو سیٹیں ملی ہیں ہماری 78 سیٹیں یہ ان کی جیتے ہوئے سیٹ سے زیادہ ہے ان کو ایک قسم کی خیرات میں دی گئی ہیں ہم سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں اور ہم التماس کرتے ہیں ہم التجا کرتے ہیں کہ جلد سے جلد جب ہماری پٹیشن آپ کے پاس آ جائے اس پہ پٹیشن پہ بینچ بنا کے اس کا جلد سے فیصلہ ہو اور ہماری سیٹیں ہمارے پاس واپس آ جائیں الیکشن کمیشن سے ایک مطالبہ کر رہے ہیں فارمل اور وہ یہ کہ جتنے کینڈیڈیٹ ہمارے جیت چکے ہیں ہم تو حکومت کے جیت کو جیت نہیں مانتے کیونکہ یہ سارے وہ رزلٹ ہے جو 9 فروری کو آئے تھے اور 547 کے بیس پہ آئے تھے نہ جی قدر من کو دن کو دغا بیرسٹر گوہر خان پریس کانفرنس تاسو واورید چې هغه دغا فیصله چې دا کمر په خبر های کورٹ د درخواست مسترد کولو هغه په سپریم کورٹ کې د چیلنج کولو فیصله کړی دا وخت زموږ سره سینئر صحافی ضیاء الحفیظ ضیاء الحق صاحب د ټلیفون د لاري موجود دي هغه دغه پښتنه کو چې 13 ورځ چې شهباز شریف صاحب چې کوم وزیر اعظم دی علی امین ګنڈاپور صاحب وزیر اعلی دی دواړو ملاقات کړی دی او ډیر سخترین مخالفین دي د پارټو په حساب باندې د سیاست په حساب باندې کو ګورو خپل خوا شکر یوسفزی صاحب هم دا وی او علی امین ګنڈاپور صاحب هم دا ویلي صوبې د حق لپاره چې موږ د وفاق سره به حکومت سره چې دی چلولو ته تیار یو جی ضیاء الحق صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی ډیر مننه شکریہ ضیاء الحق صاحب دغه پرمختګ چې کم شوی دی په دغه ته په کم نظر باندې ګوره چې وزیر اعلی صاحب او وزیر اعظم صاحب چې دی هغوی ملاقات کړی دی او دغه صوبې د پرمختګ لپاره د ترقۍ لپاره چې دی د یو ځای تلو باندې اتفاق کړی دی جی تاسو ګورئ چې دا ملاقات چې کم دی دا ټول زیرونه او ټول چې کم سټیک هولډرز دي هغې دې ته ډېر اپریشیټ کوي لګیا دي او د دې چې کم دی که نه دا چې کم صوبې او ملک عوام لپاره نن سبا چې څنګه یو سیاسي کشیدګي روانه ده نو هغه سیاسي کشیدګي او سیاسي تناو دوران کې دا یو ملاقات وشوه حالانکه دا زموږ صوبې حوالے سره دا پروپاګنډا به کېدو چې دلته چې کوم صوبه زموږ وزیر اعلی صاحب راغلی دی علی امین ګنډاپور چونکه درې تحریک انصاف سره تعلق دی او دې باندې مقدمات هم دي او د دې سټېټمنټ هم داسې راغلی وو چې زه چې کوم وزیر اعظم دی هغه نه منم او زه هغه حلف برداری لرم زما د صدر سرداری صاحب هم چې کوم کله حلف برداری کېدو نو آئی کې هغه سټېټمنټ راغلی دی بیا اچانک هغه خپل دا سټانس چینج کو خو هغه دا ویلی هم هغه تیسره چې کله دا ویلی وو چې زه نه ځم نو تیسره دا ویلی وو چې کله هغه به وزیر اعظم به جوړ شي او څنګه صدر سرداری صاحب به چې کله صدارت په چوکۍ باندې به کښېني نو زه به ځمه او زه به هغوی سره ملاقات کوم ولې چې زه صوبې وزیر اعلی یم او خلکو د ټول صوبه چې کوم دی کنه دا یو پارټي نه ده بلکې صوبه ده نو صوبه او صوبې مرکز سره هم معاملات دي تو تاسو پته ده چې زموږ چې کوم دی 90% چې کوم بجټ دی هغه د مرکز فنډنګ باندې ډیپینډ کوي لګیا دی
او دې ټایم کې صوبا مالی مشکلات هم شکار ده نو دا په دې ټایم کې چې کوم دې دا سه صورتحال زپن خل دې چې دې وزیر اعلی صاحب چې کوم سټیپ اوچت کو نو دا صوبې خګړې لپاره ډېر ضروری و او دا دې ټایم یو هغه چې کوم نه تاسو ګورئ چې بیا وزیر اعظم صاحب ډېر کوشاله دلی سره هغې ته استقبال هم وکړو او هغې چې کوم دی د ملاقات هغه صوبې لپاره او ملک لپاره خوشاین قرار کو قرار ورکړی دی او داسې وزرا نن صدر زرداری صاحب هم ډېر ښه سټیټمنټ راغلی دی دې حوالے سره چې کوم وزیر اعلی او وزیر اعظم ملاقات شوی دی نو دا یو ښه خبره ده د سیاسي کشیدګي ختمېدو په کار دی او اوس حکومتونه جوړ شوي دي ګو کې سیاسي سټرګل خو روان دی تریکن صاحب خپل سیاسي سټرګل وي نور جماعتونه خپل سیاسي سټرګل وي خو چې کله تا صوبې معاملات راځي چې کوم ریاست معاملات راځي نو آئے کې یک سوئی چی نو ان شاء الله چې کوم مسائل دي مشکلات دي صوبې لپاره یا ملک لپاره هغه به کمیږي اومده یا دا ټایم هم دا سه چې څنګه چې ملکی حالات صورتحال روان دي معاشي تاسو ګورئ ملاقات جی صفی اللہ گل صاحب ډیر زیاته مننه مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره صفی اللہ گل صاحب 13 ورځې دی د وزیر اعظم صاحب او وزیر اعلی صاحب ملاقات کړی دی ډیر اهم پرمختګ دی په سیاسي ماحول کې چې کم کشیدګی ده په دغه صورتحال کې او نن چې دی د مخصوص سیټونو لپاره چې کم سنی اتحاد کونسل دغه درخواست ته هغه هم مسترد شوی دی د وزیر اعظم او د وزیر اعلی دغه ملاقات تاسو په کم نظر باندې ګورئ بل په ملاقات په حواله سره خبر او دا یو ډېر ښه او یو او یا نه ډېر پوزېټیو جست شروع دی دغه هغه وجه دا چې په دانه مخ کې کوم دوا درې تاسو اوکیژنز راغلي چې په کوم کې لکه د حل برداري و د وزیر اعظم والا نو هغه پښم غنه وزیر اعلی غیر موجود دی او هغه ښه دی دوی انکار کړي او په دغه ځل بیا په خاور ته چې کله وزیر اعظم راغلی او نو د چکونه تقسیمو په گورنر هاوس نو په هغه ټایم هم غنه او هغه باندې وزیر اعلی بیا ورسته چې کوم بیان نو دا وت زه په خاور چې ونه کنه په خامه خبره راغله و گورنر اوسا او دا یو ډیر ښه چې کله دا جوائنټ پریس کانفرنس بیا ورسته کوم ځای وګورو دې وزیر اعلی اور بیا چې کومه دا د غاب سټیم راو کنه او چې سیاست خپل خپل او ریاست د ټولو کنه نو دا یو ډیر ښه غاده یو سټیټمنټ اور یو ښه غاده خبره چې ګوري د خبر پښتونخوا کا موږ خبر وکړو نو دام د وفات اکایي دا اور کا د ریاستی معاملات شي کا بیا سیاسي دغه مخه ترازی اور بیا یو بل سره د کلش رازی نو هغه نقصان چې کومه دا ظاهره د په وفاق تم راسي فدریشن تم راسي او بیا چې کوم فدریټینګ یونټ کې هغه تم راسي او مجبوری دا د چې د خبر پښتونخوا لکه زیاتې خبر او کله چې د خبر پښتونخوا چې کوم بجټ دی هغه د ټول بیسکوي د وفاق نه تفصیلات باندې نو چې هغه ته کلش راځي نو بیا نقصان خو خیبر پښتونخوا ته زیات دی نو دا یو ملاقات د ډېر ښه یو پوزیټیو ساین هم وو او یو ښه طریقې باندې ګڼه خو ملاقات هم وشو او بیا چې کوم د ټولو طرف نه د دواړه اړخ نه چې کومه خبره راغله نو دغه ته به موږ دا ویل چې راتلونکي ورځو کې کېدای شي په دا چې بجټ نږدې دی خالي یو دوه میاشتې پاتې دي نو بجټ هم دی او د خیبر پښتونخوا ضرورتونه هم دي نو که د وفاق د طرف نه که فرض کړه د نیټ آیډل والا چې کومه ایشو ده دغه او بیا نور فنډس چې نشي ریلیز نو نو تکلیف به چې کومه دي یا به خیبر پښتونخوا د خلکو ته وي جی ډیر زیاته مننه صفی الله گل صاحب د خپل تجزیه شریکول لپاره جی قدر من کوم کو دغه صفی الله گل صاحب سینیئر صحافی تجزیه هم تاسو اورئ چې دغه کم د وزیر اعظم شهباز شریف صاحب او د وزیر اعلی علي امین ګنڈاپور صاحب ملاقات شوه دی او بدستانانو د سیاست او د ریاست د یو بل تنل لري ساتلو چې فیصله کړی دی او د ملک د مفاد لپاره د صوبې د مفاد لپاره چې دی پاکستان تحریک انصاف یا چې کم سنی اتحاد کونسل دی علي امین ګنڈاپور صاحب هغه چې دی د وفاق سره د صوبې د حقونو د اوچتولو فیصله چې دا کړی دی ویل چې دغه وفاق سره به په دې د ولست پارچ دے یو زے مونگا تلو تا تیاری و قدر منو موسرا پروگرام کے نور موضوعات ہم شامل دی خوخ شاید ورشانت دامی تاسو مشرق ٹی وی سراو سے